ستا د پاس کېدو په خوشاله کې دا واخله، دا ستا د پاس کېدو انعام دی، ٹھیک ده؟ اوس چې انشاءالله تعالی اوس نوې کلاس ته لاړه شي. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو، د اختر شپې ورځې دي، او کله چې دا شپې ورځې راشي نو بیا هر مور هر پلار هغې دا غواړي چې هغې دې خپل اولاد له نوې جامې وکړي، نوې بوټان دی ولو واخلي، سنډل دی ولو واخلي. خو ولې دا بیا په هغو کورونو کې ډېره ګرانه شي چې په کوم کور کې خاوند نه وي، په کوم کور کې د داسې ګلالۍ بچی د هغې به سر د پلار سوری نه وي. نو زمونږ همیشه له دغه کوشش دی چې مونږ د یتیم سر ودرېږو، مونږ د مسکین سر ودرېږو، او بیا په داسې موقعو باندې چې په هغې باندې خلکو ته پلار خامخا یادېږي. دا زما د مومن ایجنسۍ بچنګۍ ده. زه دې له نن یو ځل بیا راغلی یم، څنګه چې ما دې ته ویلو چې یاره زما کوم د دوبۍ رور دی، هغه ما ته دا ویلي چې انشاءالله تعالی د دې د میاشتې کومه خرچه ده هغه به مونږ دې سره کوو. نو دا خرچه دې ادې ته پاوله کوم. ادې، دا ستاسو هغه د میاشتې امانت دی. زما چې کوم هغه رور دی د دوبۍ، هغې تاسو ته رالېږلی دی. دا راته ووایه ادې، اوس چې کله نه زموږ خپرونه شوې ده، د هغې نه پس تاسو ژوند څه لږ ډېر آسان شو؟ ګرانه ګراني ده، دا خبره ښه ده، راته ناجوړه ده. ډاکټر لن په دوه درې ځله بوتللې، بچی مې دي، ډېره ګزارم پرې شوې ده. والله دې سبې طرف وکړي، والله دې زړه جتونه د سر دا پیسې به مونږ له چا رالېږلي. الله دې ایمان نصیب کړي، الله دې خیرات قبول کړي، مال خال کې دې الله برکت واچوي. الله دې سه نور هم ډېر کړي، زموږ په شانته غریبانانو تور سرو سه امداد کوي. مانځه کې به مو ته دوا کوو، بې نه کوو، تاسو ته به هم کوو، به ته به هم کوو. آمین آمین. تا راته ووایه دی، کله چې په کور کې خاوند نه وي او داسې د اختر د شپې ورځې رانږدې شي، بیا خو انسان سره لږ فکر ډېر شي که نه؟ وروره ډېر شي، واړه بچي دې هر څه غواړي. ګرانه ګرانې ده، شا خبره وړو غواړي، سودا غواړي، جامې پیزر غواړي، ماشومان دي، ولې سخته نه ده؟ خو سخته ده، خو څه به وکړو؟ الله طرفه ده، الله د طرفه ده، الله دې ستاسو مل شي. ادې، دا خبره صحیح ده. قدرمنو، زموږ په وطن کې ګراني چې کومه ده، نو هغه په دا تیر زموږ چې څومره ژوند تیر شوی دی، نو په دغه ژوند کې چېرته مونږ دومره ګراني نه وه لیدلې. زما د بچنګې ناسته ده، او داسې اورمه چې د دې امتحان وشو، دا پاسم شوه. ته څنګه ګولې؟ خیر دی. ښه، او دا راته ووایه، ستا نتیجه ووته؟ مالی جالی نه کنه، جالی نه جمع بچه، ما شره خبر وکی شابا، ما شره خبر وکی. ستا نتیجه ووته؟ او تسویم پوزیشن راغلی؟ سیکنڈ پوزیشن راغلی. خا، نو چه سیکنڈ پوزیشن راغلی بیا خو بس تخپل اینامو مخلی کنه؟ کاکا نه به اینام اخلي، ما نه به اینام اخلي. تاسو ما بچنګې ده، تا کوم چې دا غریزې علاقې دي، د دې خلک ډېر لایق دي، خو بس دغه دی چې د سهولیاتو فقدان دي، سهولیات نشته. په دغه وجه باندې زموږ دا بچي د دې نورو ماشومانو له غوندې شاته دي. ستا د پاس کېدو په خوشحالۍ کې دا واخله، دا ستا د پاس کېدو انعام دی، ٹھیک ده؟ اوس چې انشاءالله تعالی اوس نوې کلاس ته لاړه شي، نور به مخواري کې کنه؟ ها، او چې سبق وې نو بیا به ته څه جوړېږي؟ چې سبق زکه بل ته به وخه، چې سبق دې زده کړ نو بل ته به وخې. لکه ستا مطلب دا دی چې استاد به جوړېږي، خلکو ته به سبق خې کنه؟ زه دغه دعا به کوو چې کم زما داسې یتیم بچی دي او داسې کونډې دي، الله پاک دې په دې باندې خپل خاص رحم و فضل و کرم وکړي، او الله پاک دې مونږ له دغه وسو توفیق راکړي چې مونږ د داسې هر کور ته لاړ شو او د داسې یتیم بچی په سر باندې لاس کېدو، د داسې خور سره ودرېږو،
زکا دا یتیم جون تما ته معلوم دی ډیر ګران دی ډیر سخت دی او دغه مبارکی به مې دغه رور له ورکوم کوم چې په دوبه کې ناست دی چې د دنیا ډیر بختور خلکو کې دی بختور پدې دی چې کچیرته دی نو نو نن به زما دا بچی دا به ډیره په بد حال وه دا مورکۍ مې چې کومه ده د دې به م هغه ویر فریاد و جړه به وه خو الحمدلله زما چې کوم میندې خویندې دي روریان مې دي او ډیر نیک خلک دي د دې پیسې د نیکو دي د دې پیسې د حلالو دي نو حلال مال نو حلال مال چې کوم دی الله پاکې همیشه په حلال ځای کې لګوي دغه دعا به کوو چې رب ذوالجلال کوم مې دا اختر دا خوشحالی دي دا مونږ ته او داسې قسم له بېوسه بېکسه خلکو ته وخولېږي او مونږ له دغه وسو توفیق راکړي چې مونږ د دې سره ودرېږو.